بكر صاحب الكارتو بده هاي الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذتم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محترم مسلمانان الله رب العزت په دربار کې دعا کوم چې الله دې زما د خلینا هغه الفاظ او کلمات وباسي کم چې زمونږ د نجات سبب وګرځي تاسو ټولو ته د دې ځای راتګ مقصد او هغه معلوم وي چې مونږ دلته کې په یو ډېر عظیم شان مقصد راغلی وو او هغه مقصد هغه د الله د کتاب اختتامی پروګرام وو زم ملګرو په دې ځای کې د الله کتاب هغه سرته رسولی وو چاله دعوت ورکوی او د بیان چاله دعوت ورکوی او د اورېدو یقینا دا یو انتهایي لویه خوشحالي ده ځکه چې کله الله په خپل نبی باندې د لوی احسان او د انعام ذکر کوي الله دا نه وایي چې او زما حبیب تاله مې مال درکوم تاله بادشاهي درکوم تاله دولت درکوم بلکې الله فرمایي انا اعطیناک الکوثر بشک مونږه تاله درکو یو ډېر لوی خیر کوثر نه مراد ډېر لوی خیر خیر کثیر دا الله کتاب قرآن کریم دا ډېر لوی خیر دی ځکه الله تا په تمامو بندگانو کې انبیاء علیهم السلام دا ټولو نه اوچت او ټولو نه پسند بندگان او بیا امام الانبیاء سید رسول محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ټولو نوتا محبوب او خوخو
اغل چې الله کوم شی ورکړي اغم الله ته ټول نه پسند. کله چې په خیال کې مال دولت هغه اوچت دی، د دنیا عهدې هغه اوچتې دي، نو هغه دې دغې طرف ته وګوري چې کله الله خپل نبی له تحفه ورکوي نو د الله د خپل کتاب تحفه ورکوي، انا اعطینا کالکوثر. کمال دولت بادشاہانو سره وي، کافرانو سره، عیسایانو سره، هندوانو سره، هغوی کې بادشاہانی، په هغوی کې افسرانی، په هغوی کې سرمایه داری، په هغوی کې د الله کتاب نه وي، هغوی سره قرآن نه وي. قرآن الله ورکړ خپل حبیب لا، ځکه الله ته دا ډېر پسند و، الله ته خپل حبیب هم پسند، هغه ورته د هر چا نه ګران. قرآن کریم الله فرمایي فبذلک فلیفرحوا، په دې کتاب باندې خوشاله شي مسلمانان، قرآن کریم باندې خوشحالی وکړي، ځکه قرآن دا د دنیا نجات دی، دنیا کې تا ته لار ښیي او دا د آخرت کې ستا د نجات سږې وګرځي. دنیا کې چې چا دې له وخوړو د الله کتاب سره خپل تعلق او واسطه وګرځوله، هغه به دنیا کې مچت شي او هغه به آخرت کې مچت شي. کله چې انسان په قبر کې کېښودی شي، دا هغه نه فرښتې تپوسونه کوي، درې تپوس د دې کوي، څلور امبی تپوس هغه نه کېږي، من ربکا، او انسان ستا رب څوک دی؟ دی ورته وایي ربی الله، زما رب الله دی، زما مالک الله دی. دویم تپوس دې کوي، ما دینو کا ستا دین سره دیوتو دینی اسلام، زما دین اسلام دے سلو. او درم تپوس دینا کئی چی ما تقولو فی حق دے حاضر رجل، تدہ دے سوی بارک کے چیدنو محمد و رسول اللہ بارک سوائے، دیوتو ہی چیداد اللہ پیغمبرو او مون تیرا لے گلو. کله چې ډېر دې دریو تپوسونو صحیح جوابونه ورکړي، دنه فرښتې یو څلورم تپوس کوي چې تا دا جوابونه موږ لرا کړل، تا ته کوم ځای زه شو؟ دی ورته وایي ما د الله کتاب په دنیا کې لوستی وو، ما قرآن ویلی وو، او د الله کتاب کې ما دا زده کړي وو چې زما رب څوک دی، زما دین څه دی، او زما نبی څوک دی. او کله چې یو بدبخت انسان د قرآن نه اخوا انسان د هغه نه تپوس وکړي چې ما رب وکا ستا رب څوک دی، دی ورته وایي ها ها لا ادري، آی های زه نه پوهېږم، ما ته پته نشته. دویم تپوس دی کوي، ما دین وکا ستا دین څه دی، دی ورته وایي ها ها لا ادري، آی های زه نه پوهېږم، ما ته پته نشته زما دین څه دی. درېم تپوس دې کوي، ما تقولو فی حق حاضر رجل محمد صلی الله علیه وسلم، ته دې ژوند باغ کې سوای چې د محمد علیه السلام نه، یو ته ها ها لا ادري، آی های ما ته پته نشته. فرښتہ ورته په جواب کې څه وایي؟ لا تلیت ولا تریت، نه دې قرآن لوستی وو، قرآن دې نه ویلی، او نه دې پرې ځان پوه کړو، قرآن نه ویلی هغه د قبر جوابونه هم نشي کولی، قرآن نه ویلی هغه د قیامت جوابونه هم نشي کولی. قرآن دې وی دې سره تعلق جوړ کړو، دا به تا قبر کې خلاصې،
دا بتا با پل سرات و موزی او دا بتا قیامت کم بچکی حدیث کی رازی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی القرآن شافع مشفع قرآن کریم شفاعت کون کرے مشفع داسی شفاعت دے جدی شفاعت قبول لے جدی شفاعت نگت تیگی ماہل مصدق جگر کون کرے دفل قاری دے پارا مصدق دنی دے جگر تصدیق کرے دے دا قرآن کریم دا بجگر کئی اللہ تو یا اللہ دی سوی زلوستے ہو ما دی زخبری سینی سرے لگولے ہو ما یا اللہ دی زان سرے یا اوزائی کرنے ہو ما یا اللہ دی جنت تداخل کی نبی علیہ السلام با شفاعت کئی خودی پا عجزائی سرا حدیث کی رازی نبی علیہ السلام مگد حدیث دے فرمائی وجب دا اللہ دا عرش دلان دے سجدہ لگو او زبا آگا حمد و سنا دا اللہ و آیا چمالا اس نرازی آگا وقت دا اللہ سما پرکی واچھئی او زبا دیر اکتا سجدہ لگو اللہ و ما تو ایک فارا سکا محمد یا محمد او محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرو چچا اشفا تو شفا شفارس کا چچا لگے نبی علیہ السلام با شفاعت کئی دیر پا حجت سرا او قرآن با شفاعت کئی دا با پا جگر بانی ماہل مصدق او ددرا جگر اللہ تنا پسند ندا اللہ با ندی ددرا جگر دا با قبلی دا با دا قرآن با دا حاغ چال پار جگر کئی چی آغا لست دا قرآن آغا خپل اوگنا بیچونا قرآن گردو لیو بیامخ کی حدیث نبی علیہ السلام فرمائی من جعلہ امامہ چاچہ قرآن پل امام کو پل لیڈر امانو پل مشر کو قرآن پر سروان شو کاتہو الالجنہ جنت تبہ داخل کی قرآن پر جنت تبہ داخل کی چاچہ قرآن من لیو قرآن کریم میں خپل جوان کی روستے ہو خپل رز و شفا اغیر قرآن مطابق دیرول یاد ساتھ ہی منگا استاد محترم ناو دا اللہ دوک اسم احکامات کی یو تویلشی اوامر او یو تویلشی نواہی اوامر دا امر جمع دا اللہ حکم چلا کارو کا او نواہی دنگی جمع دا مانا دا کار مکوا دا دین منی شاو دا اوکا دا دوام کسما احکامات اللہ پا اپل کتاب کی بیانے من جعلو امامہو چاچ قرآن پل امام گردو لیو پل مشر گردو لیو لکہ امام پا مسکی اللہ وفروی تکبیر تحریمہ یا چی رکول ازی خلق اگر پسی دیت شی آچے برے شی بیا ہوگی یعنی اگر جی سکی اگر فالو کئی دی اگر پسی جی دا اگر نمک کے رسو نزی دکرنگی قرآن دقل امام کو قرآن ورطوی دا مکو دا اگر نکول قرآن ورطوی دا اوکا دا اگر اوکل کاتہو الالجنہ جنت تبی دا تنگی ومن جعلہو خلف ظاہری چاچ قرآن رسط شانو گردولو قرآن رسط گردولو قرآن خسو گردینا قرآن کریم لکھو عذاب کئی طول احترام کئی کلیئے وغلافلو کی بن گئی تلاوت کئی سہار و ماخاب دا خوزول لری چلان دیو خوزو نا خوزول لری و ترک و تدبری و تفاہمی من حجرانی پا دیبان ازائد نبو یا کول پا دیکی سوچ نکول دا قرآن خوزول لی ابن قیم رحمہ اللہ اللہ تا یو شکوہ کئی اگا اللہ تا وئی نبزو کتابا کم ورائی زورم نبزو کتابا کم ورائی زورم
یا اللہ ستا کتاب غسط در شاکان نو غنزولو یا اللہ ستا کتاب پر خلو دنیا کی نگیاش یا اللہ پا دنیا گٹرو کی مصروف دی صوف یوز کی مصروف دے صوف پل سکے وَتَمَسَّكُوا بِذَالِفِ الْحُسْيَانِ دنیا کی لگیا شویر ہے یا اللہ دنیا سے محبت ہے اللہ فرمائی کَلَّا بَلْ تُحِبُّونَ الْعَاجِلَ کَلَّا بَلْ تُحِبُّونَ الْعَاجِلَ وَتَذَرُونَ الْآخِرَ اللہ وَإِ تَعْسُ دُنیا سَرَ مِنَدَا تَعْسُ دُنیا سَرَ محبت ہے دنیا کی لکیا یہی ساروں دنیا سوچ ماخام دنیا سوچ دولت کا جمع کوئی وتذرون الاخرہ او آخرت بھی خود لے آخرت سوچ نشتا کہ اللہ تبا مخام کی گما اللہ تبا پیش کی گما دا سوچ نشتا اللہ فرمائی اللہ کو متکاسر اللہ غافل کرنے تاثر دیروانی کی لگیا رہے سوک مال جمع گئی سوک دولت جمع گئی سوک روحی جمع گئی سوک بین بیلن جاتے ہنگے او دیروانی لگیا رہے حتی زبتم المقابر حتی کے چملاقات ہو کے کبگنو سرا قبر تبادن نشی ہر ازائی کی والا مال دولت نشی والتفت الساق بالساق اور یو زائی بلشی پندائی در بلی پندائی سرا دا یو پندائی ولی بلی سرا یو زائی شی دا سی یو بلن مطاوی گی اور تبا دیوئی وزننا انہو الفراق اور تبا گمان کی چدار وقت جدا ہے دا وقت رالے دی جلائے اگا مال دولت اگا پاتشو اگا بین بیلنس دن پاتشو اگا کاکھانی اگا جیدادنا چی حلال نوکتنی حرام نوکتنی اگا ہر سو پاتشو دولاز وقت پیروان دے وزننا انہو الفراق او جد ودا یقین راشی چدا وقت جدائے دے دے ودا وی چدا خجدا شما یو طرف تا بچی اولاو دی بل طرف تا را مال دولت دے اگر جیدہ دنا اگر کورس ہے اگر ہر سپا دشو اگر قبر اگر معاملات ترا مکشی دے ویا وی وقیل من منگا ایستشو اسوف دم والا دنیا کی دا اللہ کتاب نوے لے دمر پا وقت بیا دے تر آیا چی دمر وقت دے تر آیا چی چی اللہ تو مقام اکی گم عیساب کتاب پا وقت ہوما آگا وقت بیا ہی اس پیدا نوے ان اللہ یقبل توبت العبد مادم یغر کے حدیث کے رازی نبی علیہ السلام فرمائی اللہ دا بندر توبہ قبلی تر سوچی اغتا غرغر نہیں را گلی یعنی مرگ نہ دے را گلی توبہ قبلی چی دگا وقت را لے والد نظر را لے یا توبی دروازہ بند شی باز دگا زائے پوری دروازہ توبی کھلا ہوا بس دگا زائے نفر بیا حساس کتاب شروع کی گی جنہ فرشتی تو پوسو نہ کی گیا نو قرآن کریم کی خود ریب نے کہی وہم اللہ اچھار میں ذکر کھول نبذو کتاب کم ورا ازورهم یا لستا کتاب رست رشاگان نا غنزول دے و تمسکو بزحال فی الحزیان فالعلم ما قال اللہ و قال الرسول و صحابتهم للعرفان نبی علیہ السلام فرمائے من جعله وراء ظهري ساكته الى النار چاچ قرآن رست گمزو ساكته الى النار جہنم تبے داخل کی قرآن جہنم تبے داخل کی القرآن شافعون اور چاچ قرآن پل مقصد گردو لے پل جن گردو لے جن دایا ملی دنے مطابق کو آغا سندبا قرآن کریم شفارس کی قرآن دیسر ملو گئی قرآن سر دمین ہوگا دا بتا سر دمین ہوگی دنیا کے مواقعات کے ہوگی
شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اگر بادشاہ جیل تا چولو جیل کے دے دبا کتابوں نے نکل بادشاہ چپو شو دیکھ پر مشن پر جیل کم چلے اگر کتابوں نے اگر کلم دوا دے تے قبضہ کر دے دا صفات شو دے دا قران یادو او پا قران بانی پویدو دا اگر نبن جات پا قران سن پویدو اگر قران شروع کو او تلاوت شروع کو زمونگ استاد سن جگی تلاوت نا چل ہم کنے شروع کی پوانا ستن کی پوری کی پنچ دا لفظ مانا سوا دا موس کی چکم سورتوام دا دی مانا سدا دا سنو اگر پی پویدل اگر ختمون شروع کر قرآن میں شروع کر ختم میں کر پندوز دل اگر قرآن میں پچیل کر آخری دل چھو قرآن میں بادشاہ حکمو کو دے ختم کئی جلاد را رہے دا اگر نصر وی اگر سورہ قمر آیت نوی ان المتقین فی جنات و نار فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر یقینا واحدین یقینا قرآن والا فی جنات و نار پن جنت نو پن اگنو کی وی فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر پاگر زیونو در یقیاو کی وی قرآن والا با جنت نو پن اگنو کی جنت دار چا خواب ہر یو مسلمان وی جنت تر آخر شم وہ جنت تا داخلی دو دا پارا کوشش نہ کئی محنت نہ کئی دولت گٹلو لہ محنت کئی بیسی پی دا کول لہ محنت کئی خدا محنت نہ کئی جنت تا وزمو من قیل لا الہ الا اللہ دا غلال جنہ وہ جنت تا ودا داخل شی چچا لا الہ الا اللہ ہوئی پس پتا غمانے پیغم آلے نوک دا سوچ نیشتا جی قرآن آوالا ما دا جنت دا پارا ٹکٹ دے جہاز تا جی زیدی ٹکٹ پر رکھ سگئی بوڑنگ پاس پر رکھ سگئی آگی نا بغیر دا نپڑی دی کماشو میں کبورای کار سکی نو جنت تا جی زید دگا سی بزر دا قرآن دا جنت دا پارا ٹکٹ دے انا تس کرا دا قرآن دا ٹکٹ دے چی قرآن در سگئی تباہ جنت دنو تزید آگے نہ بغیر نہ شک سے نہ وہ پورے سرات کے دے سے نہ رہا عذاب قبر نہ بچ کے دے سے دا قرآن ستا واحد نجات سگیا دا برحال خبر میں کولا دا قرآن دا یو دے پر نعمت دے چی اللہ پل حبیب لوگ کو او اللہ چی کلب تسکرہ دا قرآن کئی ما چی کم آیتون پر سر کی دلاوت کرو نو اللہ ہم دا قرآن تخپل نعمت بری اللہ فرمائی وَاتَّصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَاتَّصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا مُنْغُلِ وَلَغُوِ بَكِتَابْ دَا اللَّهَ بَانِ تُول وَلَا تَفَغَقُوا دِنَا مُجُدَا کی گئی دَا اللَّهَ بَكِتَابْ بَانِ اِقْلَقْ شَيْهُ خَلْقَ دَا اللَّهَ بَكِتَابْ مُنْغُلِ وَلَغُوِ بَدِيَوْ ذَائِ شَيْهِ اتفاق را ونے پا قرآن پا دیمان نخبل اتحاد قائم کئی پا دنیا بانے اتحاد نرازی اتحاد و اتفاق منہ محبت پا قرآن رازی وَذُكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً او یاد کئی نعمت دا اللہ پا تاسبان دے اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً کلاچی وی تاسو دشمنان دے یو بل کلاچی رے یو بندوینو تگی وی آگا باس کے نظم آگا تا اس کا بزیاد معلوم بھئی استاد محترم بم بیان کی آگی نمخ کی مولانا سے بم بیان کی پل بیان مختصر قوم زمانہ رہ جائیلیت آگا حالات آگا بتا اس کے بتا معلوم بھی آسنگا حالات آگا حالات بدل شو اللہ وی پڑی کتاب وزکرو نعمت اللہ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ دا قرآن پر ذریعہ اللہ آگئی کی منہ واچولا وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ مَا أَلَّفْتَ اللہ فرمائی کدا طولتا ہر سفر شروع دا غمینہ نشوا چولے دا قرآن نعمت را لے پا دیبان دا ہر سفر تم شروع آگا محبت را لے بائچارہ را لے منہ را لے
یہ وہ اتفاق کا استاد پکار دی مینا پر کا مسلمان سگا او محبت بڑا یا اللہ کو کتاب محبت راضی قرآن نہیں محبت بنی دانن من گرا گلی وجہ زیادہ کرا چاہتا اللہ دے کتاب پر نسبت گا گلی کنا بل سے نسبت خونیش لا جمعنگ نسبت اگر اللہ دے کتاب دے اور دا طول کی اچھت نے دا نسبت طول کی اچھت نے دا نسبت دا پر دنیا کیم دے امید لگی انشاءاللہ اللہ بے قیامت کیم قائم ہوتا ہے لگی اللہ دے انگل پلے مانے دا عمل توفیق راکی وصل اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد وعلیٰ علیہ وسلم